مانا هنا يرجع خود دهنا خوبه يرجع كنا أسمى نوم بڑا خان نوے ما بڑا باندي توري هوم كارز زما خون گلا لے خو خدا صبرو کہ صبرو کہ زما سر د دې خبرې حل شته دي هغه سر هغه دا چې جانان او چرګټي په جګړه ورولو په چې چا مخ کې زما کې د بل کس راوته لو ګلاله دا غورا دا خبرې خدا اولی د زما خيارتیا په دې مزګو کې خوش شته کنه اسې خو نیا به زده کړی نه امرا واسطه دا مزګو دی اوکي اوکي ٹھیک شو زو اوس چرګټي ته ټلیفون کوم او هغه دل تر غواړم جانانا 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 وچ شپیتو شی د وشتو شی می بده شپیتو کالو دان بواوا کی واسکټ بوا چی پسر بسیرو تڑی دان بزل می جوړ کی بریت بتور کی وخت بتور کی بچے زوانی زوانی وی څنګه چ سٹاپ پیسہ لوی زبستا و مانم جوری خیر خودی کنه تا خود مخلص را زورن کرده ایدیت دست ما مخ زورن چه بدی و دست ما خفیدی تا دوم را نپویگی بس مون پاکسر زنان ها خفو تا نگورو مخ تی گورو کنه مخ خود الله دا نور ده زمان پا خیال جوری چا گین تو والا زورزم که سوک دی ستوپ دیزه نه بس سوکم قدم بهر نکی دی ولی بار چا پس مگه که بمونه خخ کردی نه مرا پت نه ده سنگ خلق دیده پاکستان سوک رازی سیمپو خرسی سوک رازی سابون خرسی اور اگه جل بلی سی دما پس دل تراولی یار what the hell is this خزا ٹھیک دا بار با سرزا خپل اگا پولا گوم دا سی بو ٹھیکی سیڈ اپ که نرل دا پارام حاضر جرا اوہو سٹوپیڈ پاس دل تنا دا زین خائم دتا هسي جي ملكه يا لزبت جولي زتا سنه تفوس كوني شو اوكا هسي شكر دي خبلو كيو دوارا ما داوي چه خان بابا سر تا پدي وجه لانده چه زكور كيوم انا زمرا زما پا سر كي دردو زكا لاندم زبتا بانده سكم ها ما تا پتاوا چه تبون داوي او ما تا دام پتا دا چه تا دروغ خو خير یو ورځ به دا دروغ په رښتیا شي اوکې انډرسټینډ پټن سپرینګ پټن ګو زما څومره ښایسته واده و ډم ډونګو پکې جان جولی زرین ټول پکې ناست وو او ډېر ښایسته ماحول و ټول ماحول ډېر راته خراب و خر بابا اوکې اوکې تا کونسلر کا زیم از تا پلار خان بابا خان بابا یارا خان بابا دل دم نه نخلاص یکم زه ټل ټل لاړ شم کو کې ټان نه نخلاص یکم دل ټ ټان نه نخلاص یکم دا خو ما جون ټول از اپ شو دا به څه کوم خان بابا یا لکا یا سر کوزیا دا بیا د واده په سوچلو کې تلې سر خان بابا ما دا سوچ کولو چې رخصانه با ستا په فون راشي او کنه خدای خبر چې دا خزه ولې باغ مصنوعي دنیا کې خوشاله ده یاره خان بابا چې مون خوړو یورپ ته تلې نه وي خبره نو زه خبرم چې دا به د مرزر بدل شي دا بل خور شي وادو کنه په چنګ چکم ډالر وړي وا وای ډوب شم دا څه وای او کنه او دا ما د مر په دوم دام او په شان شوکت راوستي وا اوس ورته مونږ سپک شو نه خان بابا شروع نه لاسه وا تاسو به خبرې کولې لو دروازې له به غوږی خو او مال به له کولو تاسو وی یو خبر یا ساده کرنداد خانه کر راغلا او بیا دروازه د غوږ کې خو کنه ور پسې دروازه بند کا بالکل خان بابا پوه شو او کنه سر کوزیا لک ځان پېژنه اغستا خزدا
ته دا هغه ښځه نه خان بابا زما وارث شو جون او ګلالۍ هغوی ایسکریم خوري اوس براه شي هغه وایي چې په تا کښې ما ته ډېرې مینه ښکاري خو په ما کښې خو ډومینه شته دې نه زه مینه لیدل غواړم یا الله ما ته مینه وښایې آیس کریم ہو سو او دا دیسی ٹائپ والا آئس کریم ہو ڈیر خون کے خدارا ٹوایا چے اس نور بس ہوئے بس بس او تے بس ہم ہوڑے شی واو نا زما مطلب دے اس سم نور نخرم ہاں نو بیا تا ہوایا چٹا سسوچ کولو گھر جانا نا زما دے جن کی سستا پشان تے پھگا نہ دا اور پٹواڑی کی مور پلار ملشو زن نور خمون نشی ملتے کم خمون گلا لے زه پوه نه شوم رشتې جوړول ډېر اسان دي رشتې ماتول د هغې نه هم اسان دي خو رشتې سرته رسول ډېره ګرانه ده ګلالۍ زه ستا په خبره باندې بالکل پوه شوم ګوره ګلالۍ زما ډاړه خا بالکل چې ټینشن والا دی خا ولې چې زما په ژوند کې ستا نه بغیر نه څوک وو او نه به څوک راشي او ټیک ده دلته خو مونږ ډېر رومانټیک انداز کې آیس کریم خورو خو راځه هغه ګرینډ پا به مو وایي چې زما نو څه شو ورید به وي هلته شو Hello, hi, bye, Miss Julie. How you do the thank you, the part, the this, the coming is the get lost. Wow, cousin, great. تا خو انګریزۍ له داسې خپې لاسونه مات کړل چې ګریټ یار عجیبه خبره کې جوړي ستا دپاره انګریزي څه چې زه روسي م ویلی شم دا وایې سپاسیبا ازمنیت یا کې مان او روسي څه کې عربي م ویلی شم نحلة القبيلة الجبيرة لحظة المنى عرحبية شرحبية عربي بريدا شيني شون بابي انا سي و تاتيبا وا خيون تو بي خيو شي بيكنك باكو تا فون با تا او او تو تو بي تو نور زبانو نم ډير زيات رازي خو بس په نور باندې پردش اسه ما وي کنه ته خو بهيره پیجني دا خو بهيره ني ولي زبا ولي هيره پیجنم کنه تا خو يو هيره پیجندلې ده کنه کوم هيره مې پیجندلې دا دا هيره ولې دا هیره ته نه پیژنې شټ اپ کزن دا راته وایې دا چرته وه دا راته بهر په لاره کښې ملاو شوه په ځمکه پرته وه بس ما راواغست ته وښایې ما ته دا وګوره دا تاته هیره ښکاري نانسنس دا خو عام غوندې غمې دی ما وی کنه چې ته به هیرې ضرور پیژنې اوف ګاډ نو خیرې داسې په لارو کښې خو نه وې پرتې که نه چې دا تاته هیره ښکاري ما وی کیدای شي د چا د پرس نه غورځېدلي فور ګاډ سیک یار دا ډایمنډ داسې ارزان دی چې خلکو د پرس نه به دلته غورځېږي د ډایمنډ د قیمت درته پته شته او د دې ډایمنډ د قدرو قیمت درته پته نشته ای جوړي اوس هم وخت شته زما قدر وکړه قدر نو لکه څه قدر دې وکړم پا
پدې سر دې دلته کینو راشه کینې دلته راشه راځه نه نه دا څه کې دومره ظالم نه يم او بس خالي دومره وکړه چې او شټ اپ دا بکواس دې بند کا او زه دلته نه او او دیگا دا هیره نیمبالا دس پانیا بس نه بیا په ما باندې راړې دې پیخت دې هیره وباسي مونږ ځمکه نه دا غمیره واغستو چې زه د دې په بهانې به د مینې خبرې وکړو او دا به اونه پیژني چې دا اسې غمی دی تا پیرنګیان به د چا هغه پلار ته وکت پته نشته چې تا چاته اړولې خو خدای راستي که نه کرانه د بل په ډولې کې کینی دا چاته ګپ دی جوړ Oh my monkey, come on, come on, come on, my sweet monkey. That's what I'm killing here, Awali. That's what I'm killing here, Awali. Oh, bra. That's what I'm rushing. That's what I'm balak banana darkam. Asha. Balak darkam, Dada. That's what I'm going to do. That's what I'm going to do. Asha. Look, Asha. That's what I'm going to do. Asha. That's what I'm going to do. That's what I'm going to do. That's what I'm going to تمام په انګلند کې هوبا تاسو را مینا کولا نقصانی ته خوران لاړې او زه دې یوازې پرې خو تا خو ما سره دا لوس کړو چې زه به تر مرګه پورې تا یوازې نه پرېږدم ا دې شاعر یو بول دی ته را نه لاړې زه دې چاته پرې خودم خوشی میدان میدان کې پاتې شوم خوش میدان میدان کے پات شما اے ساتھ ما موایا کرا تا چا منے کرے تا پا خبرو او ویڈو اور ویڈو خود مائی بختت پین ما وی بابا سر خبرو کا چمن واپس لڑ شو ندیزی حالات خندی دی کام وارڈر تیر زیاد یری دیو او بیگم اخو دا حالات پا خرابیڈو ندی یری دیو اخو پا کسا کی دا خوشحالے دزے کیڑے نو ولی من به یورپ ته واپس نه روسه لگا ساله روټه خورا دا دز نامه کې ولی مری بابا لا څه خبره خو به جوړوم کا نو دا خبره به اخر کله جوړیږي ها په ما خو دې لګ باور شته کنه لګ باور زما خو پتا باندې دی یو ټکی باور نشته یاري ګول کنه بیا کا و مازی کیڑی خان قربان پلیز چلو کا کنه تا دا پارا خو زه دا سر نه هم ډنګلې شم زه ورځم هټو په مې شي کوه چې بابا سره خبر او کوم اے دا ولا خا ها یو جوړ څه تر خطا کوم نو کوم دې نو دا دا بړد چرګې بڼې خو پکې دا کنه ها دا ولا ها دا ولا دا والا دا والا دا د جولی د فارا دا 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 سنګال دی والا تا خو مری را ستاسو حال خره دي زما حال خو خره اها خو ستاسو بم حکم دا پلی دا دا زما دی دا پلی دا پلی دا یا لکا دا ماشین سپی دی که نکلی دی پټای چکم دا خوا کې چې سره ولاړ نه په مې سره چکې کزن دا ته سکه پلیز ما بچکا الله دې بچکا کزن دا ته سکه پلیز ته غم مکوا زم او خان بابا ته واس کوم خان بابا ته دی وایا چې پورا لس لکه روپۍ راوړي او نو سه مې نه بوټو زما د ټلیفون انتظار دی کوي او دا دې لاړو ګذر سره وخت ګذر اون څه ها دا راکته
جانان خلاړو ته بل چا شو اے زړګیا اوس کړي گا تا ته چاوي چته دا دو پکوا بس دنیا بی بی جانے ماں اللہ بخیر کی انشاءاللہ زر براشی دعا ورت کوی ہم چی غس پیرو بول روٹے ور کڑی مو کنا ولی بہنی ور کڑے روٹے خودم رگرانے نی بس کا خال دے بس کا نور ب جاڑا واڑا خ پکے گی اللہ بخیر کی را بشی زما ظلم جاڑی گور برداشت کو ماں تم برداشت کرا بشی آسی بس کا میں استاد و خود کرانی دی زخه نی آیا منیا زمانی از بین جانان بچی چی پس حال کی بی اللہ خالدی خالدی زما جانان بچے سوبون دے روڑے کتے نی آئے نظیم نکے ما پا ما دا تانم زیاد گران دے لکھو دا رانیم چا دم را گھٹ پٹ سالے ہو لارو او زما جانے بوٹ لو نو ما سکڑے وی جی اگسر گھٹ پٹ مشینو او دام شکر باسی تاسو ټول ته شکر دی چې زینه يم بوتله کړي بیا خو خور بي خو راندې نو سرکوزیا سرکوزیا تا بازار مشین ته مربخه کړي وې کنه خو هغه به نه پرې خو اسی ځان ته باتور وې ته باتور ما ول ول دا زدا سی پالتو راغلې ما پالتو خو نه خو هغه عادت نه لري زه تاغي ول سوي او کنه وي خو هغه به د هرې مرشي نو چې اوس مرینو نه ټبه پورې نو What's going on? Where is John? I'm Don. Stop it, the matches get yesterday. Taba the chaplar pui. Yalaka. Okay, okay, B, okay, okay, C, okay, D, okay. Ta ta, wak chat to work we. But my shan ratlo, or the man said, Tulu. You start the book work in the leggy. Our work in the corner bar work we. Charta we. Khan Baba, Jami means a lake, and ah. Kanataba Lidiliwa, our Janan who pama who dare grande. او قسمی کولی شو کنا او بدماش من بیدیسی تخنوالیو تو پک پتی غرزه دلیو او قصه با ختم شو اوکی اجل بلی شو اغد تلی کور تا او دا پا ماسو چل لی ولی زده کور دا کارون نشم کولی یوازی تاس پا اگو سو کوای چه سو کاری ما توای را تول کارون دا دو ایک یوازی کن بلکل اوکی چه سو کاری ما توای جولی را گرین مو دتا سو ولی جاڑی جولی جون کرنے پشو سا جون کرنے پشو پاسے تاسے ٹول پاسے پاسی دو بلی سکی تو اپے ہو سکی کما اولا جولی مائی ڈوٹر تا پتا سی چلو شو پاسا خان بابا اولاد نے پاسے گا جنت پاسا جولی تا ولی یعنی کسی نینا انا من نکلا شو پر آڑی چپے گو رواجو کیا مزر کما جنت جنت بچے یہ جنت بچے جنت بچے راول یا تو شو زبرنده خوچه او دی بیاوی خوچه سو تی بوتی ویلگه